السلام علیکم ګران شاګردان والله جوړ چې جوړ بس راځو د نن سبق ته. د نن سبق چې دی هغه په انګریزي کې ټول ټنسونه زده کول. آیا تاسو غواړئ چې ټول ټنسونه زده کړئ او ژر یې په اسانه طریقه باندې زده کړئ؟ هغه هم په یوه ویډیو کې هغه ټنسونه چې خلک په کال په کلونو اکیډمي ته روان دي، په میاشتو میاشتو اکیډمیانو ته روان دي، نه یې زده کولی، نو دا ستاسو لپاره ډېره زرینه او ښایسته موقع ده. راځئ زه به په دې یوه ویډیو کې تاسو ته د ټولو ټنسو زده کولو طریقه در وښیم او کوشش به وکړم چې تاسو ته دا ټنسونه در زده کړم. راځئ دا هر ټنس جلا جلا په ډېره اسانه طریقه باندې چې زما د خپلې تجربې پر بنیاد باندې زه تاسو ته در وښیم. په اخره کې به زه تاسو ته در دې لا هم یو ډېر اسانه ټریک او ټریپ در وښیم چې بیا به ستاسو دا ټنسونه هېڅکله له ذهنه نه وځي، نه به هېرېږي او په زده کړه کې به تاسو ته مشکل نه وي. ډېره اسانه طریقه د ویډیو په اخره کې هم درته لرم چې هغه به بیا ستاسو ټنسونه بالکل ستاسو له ذهنو څخه نه وځي. اوس راځئ دا هر ټنس جلا جلا زده کړو. هر ټنس ما ډېر کوشش کړی چې مختصر انداز باندې په ډېره اسانه طریقه باندې، ځکه ټنسونه د انګریزي ژبې یو ډېره مهمه برخه ده. د انګریزي ژبې د هرې ژبې زړه دی. راځئ دغه ټنسونه راسره زده کړئ. اول ټنس اول د واره وایو هغه دی لږ مشکل دی، ځکه دا د ټولو زیاتو ټنسو ګران دی. د دې اصولو شان زیات دی، دا نور ټنسونه بیا اسانه دي. راځئ اول د واره د اول ټنس درته زده کړو، خو د هغسې اول د واره مخکې د ټنس معنا زده کوو. نو د ټنس معنا ډېره اسانه ده. د ټنس لفظ چې دی دا د لیټن لینګویج یا لاتیني ژبې سره وتلی دی. ټیمپسسه د ټیمپس معنا دا د وخت یا زمانه دې ته وایي. نو دا کم ټنسونه چې موږ زده کوو دا موږ ته دا راښیي چې موږ دا کار د هر کار خپل وخت دی، دا کار تېر وخت کې را روان وخت کې که په اوس وخت کې روان دی. ټنس موږ ته دا راښیي. د ټنس نو بیا درې حالته دي: فاست، پریزنټ، فیوچر. تېر سوی وخت، اوس وخت او را روان وخت، راتلونکی. دا درې. بیا دا هر یو څلور برخې لري. دا فاست ټنس د دې خپل دی: فاست انډیفینټ، پاست کنټینیوس، پاست پرفیکټ، پاست پرفیکټ کنټینیوس. پریزنټ انډیفینټ، پریزنټ کنټینیوس، پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس. فیوچر انډیفینټ، فیوچر پرفیکټ، فیوچر کنټینیوس، فیوچر پرفیکټ او فیوچر پرفیکټ کنټینیوس. دا هر خپل څلور برانچ دي یا څانګې دي. دا ټنس نو داسې دی لکه دی هغه نیکه چې مشر، دا نور بیا اولادونه دي. دغه درې ټنسونه د پاست، پریزنټ، فیوچر دا اولادونه دي. بیا نو د هر بي څلور زامن دي. نو په دا رقم طریقه باندې راځئ دا ټنسونه ټول سره زده کړو. فاست د فاست خپل څلور برانچ دي، څانګې دي. د پریزنټ خپل څلور څانګې دي او د فیوچر خپل څلور څانګې دي. راځئ د ټولو لومړی اول د واره پریزنټ انډیفینټ ټنس دی لږ مشکل دی، وخت اخلي، دا راسره زده کړئ. پریزنټ انډیفینټ ټنس د دې پیژندګلوي تعریف دا نور شیان ما دا دیګر د لیکلي دا تاسو ته معلومیږي چې هیلپینګ ورب ډو ډز دی، ورب پس فرم اف د ورب دی بغیر انجي، پلورل سره ډو د سنګولر سره ډز استعمالیږي. تعریف یې دا دی، استعمال یې دا دی. اول د واره زه د دې تعریف درته کوم، بیا پر دې باندې جملې موږ ته جوړوو. تعریف یې دا دی چې دا موږ په ورځني ژوند کې هغه کارونه چې موږ په 24 ساعته کې تکرارا کوو د هغو دپاره دا استعمالیږي. لکه زه کار کوم، زه سکول ځم، د عبادت ته ځي، د هر ورځ ته یو کار تکرارا کوي او د عاداتو لپاره کوم عادتونه چې ته ورزش کوې، رکشنې خوراک کوې، د دې دپاره او د حقایقو لپاره لکه لمر راخیږي، سپوږمۍ ځلیږي او ستوري ځلیږي، د دې شیانو دپاره دا د درې شیانو دپاره خاص. نو راځئ اوس د دې جملې درته ووایم. دغه تعریف دی. دا هر ټنس خپل هیلپینګ ورب وي، خپل ورب وي، خپل فارم وي، د سنګولر سره پلورل سره. سنګولر معنا واحد نمونه، پلورل معنا جمع نمونه. ډېر آی وي او دی دا جمع دی. راځئ اوس جملې را سره ووایاست. آی ګو ټو سکول، زه ښوونځي ته ځم. ډو آی ګو ټو سکول، آیا زه ښوونځي ته ځم. آی ډو ناټ ګو ټو سکول، زه ښوونځي ته نه ځم. دا جملې سولې. هی ګوز ټو سکول، هغه ښوونځي ته ځي. ډز هی ګو ټو سکول، آیا هغه ښوونځي ته ځي. هی ډز ناټ ګو ټو سکول، هغه ښوونځي ته نه ځي. اوس نو دلته د دې سره ای اس راغلی او بل آی ګو ساده ولو. نو په دې کې لږ معلومات تاسو باید حاصله کړئ چې کوم واحد نومونه لکه د هی شي ایټ د هغو سره په دا ساده جملو کې ای اس یا اس یا آی اس کله کله اضافه کېږي. د جمع نومو سره دا نه اضافه کېږي. جمع نومونه لکه آی وي او دی دا جمع نومونه دي. که څه ما نور خو د جمع دی، وي او دی، موږ دی
او آی چې دی هغه نه دی، خو بیا هم دی د آی په دې کې راوستلی دی، ځکه دی وایي چې د آی چې دی هغه موږ د ډېرو پر ځای باندې استعمالوو، لکه موږ چې به موږ تا ته وویله تا زما خبره نه ومنله، حالانکې دی کړې دی ځان جمع کې. نو په دا خبره باندې بس په دې ټینس کې دغه یو مشکل دی چې په دې ته سر خلاص کړي چې په کوم ځایو کې ای اس اس یا آی اس اضافه کېږي. نو د دې علاج جواب دا دی، اسان حل یې دا دی که واحد نمونه و دا هیش ایټ دی دا که دا ایټ وله که دا وله د دې سره په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې اس ایس یا آی اس اضافه کېږي. دا نور بل ځای نه او هغه هم په ساده جملو کې، په سوالیه کې نه. دلته په سوالیه کې وګورئ ډز هی ګو، دلته له ګو سره بیا اس ایس نه دی اضافه شوی. دلته برابر منفي کې هی ډز ناټ ګو ټو سکول، په دې کې هم نه دی اضافه شوی. نو تاسو به یوازې په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې کله اس کله ایس کله آی اس د واحدو نمونو سره په ساده جملو کې د وربو په اخره کې اضافه کوئ. دا چې دا ای اس کله استعمالیږي، اس کله استعمالیږي، آی اس کله استعمالیږي، دا یو خبره سره زده کړئ. بیا راځو پریزنټ کنټینیوس ټینس ته. که د کوم ور په اخره کې او سی ایچ ډبل اس اس ایچ دا تورې راغله ډبل اس راغلی، د هغو سره په اخره کې تاسو ای اس اضافه کولی شئ که په دا ټینس کې دا وربونه ته استعمالول. نور د عام د ګردو سره اس استعمالیږي، دا نور ګردو سره اس. یو که د یو ور په اخره کې وای راغلی لکه فلای اف ال وای، فلای معنا الوتل الوزول، د هغو سره به تاسو په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې په د واحد نامه سره پرونان سره په ساده جمله کې به تی دغه پر ځای تی فلای آی اس راولي، لکه هی فلایز د کایټ، هی فلایز د فلین، هغه الوتکه الوزوي، هغه کاغذباز الوزوي. نور په دې کې بس هېڅ مشکل نشته. د دې ټینس تعریف مې درته وکړي، هغه پېژندنه د دې چې کوم اصول هغه مې درته وویله، بس دغه حل دی. اوس راسئ پریزنټ کنټینیوس ټینس ته، دا هم زده کړو. دا نور ټینسونه نو بیا ډېر اسانه دي. راځئ ویډیو در پای سره وګورئ. اوس به راسو دوم ټینس ته، دویمې زمانې ته پریزنټ کنټینیوس ټینس پېژندنه. د دې پېژندنه هم ډېر اسانه ده. دغه د هیلپینګ ورب د ایز ایم آر ورب فرست فارم اف د ورب د ان جي، ځکه د ورب چې دی هغه درې فارم وي، فرست سیکنډ تھرډ فارم. نو د هر ټینس چې دی هغه د مختلفو ټینسونو مختلفه فارمانې د وربو ده. په باز کې اول، په باز کې دوم، په باز کې دریم فارم استعمالیږي. په دې ټینس کې اول فارم استعمالیږي بغیر ان جي. په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې اول فارم استعمالیږي په دې کې ټینس کې د ان جي سره، او په پریزنټ انډیفینټ ټینس کې د ان جي بغیر فارم استعمالیږي. د سنګولر سره ایز استعمالیږي چې ماته ته ویلي وله چې هی شي ایټ هغه نومونه، او د پلورل سره آر استعمالیږي، لکه آی وی یو دی وی یو دی. دلته بیا د آی د جمع والا سره ایستل شوی دی، جلا شوی دی، آی بیا جلا راغلی دی. د آی سره به موږ په پریزنټ کنټینیوس ټینس کې ام استعمالو. اوس راځو د پریزنټ کنټینیوس ټینس مثالو ته. I am going to school. زه ښوونځي ته روان یم. دا ټینس چې دی دا چې اوس کار روان دی د دې دپاره استعمالیږي چې اوس کار په اوس وخت کې. Are they going to school؟ آیا دوی ښوونځي ته روان دي؟ He is not going to school. هغه ښوونځي ته نه دی روان. درې سره هیلپینګ وربونه مې درې سره رقمه فارمان مې در استعمال کړي دي، استعمال مې راولي دي. د آی ام میم استعمال کړي دي، آر میم راوستلی دی او ایز میم راوستلی دی چې ستاسو سر په خلاص یې چې ام څنګه لګول کېږي، آر څنګه لګول کېږي او ایز څنګه لګول کېږي. نو دا د پریزنټ کنټینیوس ټینس هیلپینګ وربونه دي، دا جملې دي، مثالونه دي. هلته مې پېژندنه مخکې درته کړې وه، تعریف و استعمال و شان مرڅ د واحد سره د جمع سره څوم فارم استعمالیږي، هیلپینګ وربونه دا مې ګرده. موږ په ټینسونه په دوو برخو کې زده کوو، یو به پېژندنې په دویمه برخه کې وي، بیا د ټینس مثالونه او جملې وي. اوس به راسو دریم ټینس ته، پریزنټ پرفیکټ ټینس فعل حال مکمل زمانه. په دې کې کار مکمله شوی دی. د دې هیلپینګ وربونه چې دی هیو او هیز دی. ورب تھرډ فارم استعمالیږي، په دې کې دریم فارم استعمالیږي، او سنګولر سره د سنګولر نومو سره هی شي ایټ سره هیز استعمالیږي، او د پلورل جمع نومو سره هیو استعمالیږي. اوس راځو مثالو ته. I have gone to school. زه ښوونځي ته تللی یم. He has not gone to school. هغه ښوونځي ته نه دی تللی. Has he gone to school؟ آیا هغه ښوونځي ته تللی دی؟ دلته موږ د جمع نومو سره دا د هیو استعمال کوي، د واحدو نومو سره مو هیز استعمال کوي. یو د هیلپینګ ورب په استعمال کې لږ معلومات باید تاسو دغه کړئ. دا هیلپینګ وربونه چې دي په ساده جملو کې د فاعل څخه وروسته راځي، او په سوالیه کې د فاعل څخه مخکې راځي. لکه دلته په ساده کې I have، یعنې آی اول دی، سبجیکټ دی، بیا هیو دی. په
په دا بله کې هی هیز په منفي کې هم هغه رقم راځي لکه په ساده کې. او په سوالیه کې بیا دی د فاعل څخه مخکې راځي لکه هیز هی ګان ټو سکول. هیز اول راغلی دی، بیا هی سبجکټ راغلی دی، بیا نو ورب راغلی دی. دا باید موږ ته زده کړو چې د هیلپینګ وربونه څنګه استعمالیږي، په ساده کې څنګه استعمالیږي، په سوالیه کې څنګه استعمالیږي، په منفي کې څنګه استعمالیږي. په ساده کې په منفي کې یو رقم استعمالیږي، په سوالیه کې بدل دی. اوس به راسو څلورم ټینس د پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس ټینس. فعل حال مکمل جاري زمانه هغه زمانه چې په هغه کې کار نیمه سوی نیمه لا اوس هم روان وي. په اوس وخت کې نیمه کار سوی، یوه برخه یې بشپړه سوې وي او یوه لا هم روانه وي. راځئ دا ټینس هم ډېر زیات استعمالیږي، دا هم ډېر ضروري دی، د دې زده کړه هم ضروري ده. د دې هیلپینګ وربونه چې دی هیو بین هیز بین دی. ورب یې فرست فارم اف د ورب دی د انجي سره، سینګولر سره هیز بین، د پلورل سره هیو بین استعمالیږي. په دا رقم ټینسو کې نو په دا پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس ټینسو کې په دې کې خالي صرف دوه شیان اضافه کېږي، هغه لکه سینس او پا راځي. په مثالو کې به زه تاسو ته وړاندې کړم. یو سینس اضافه کېږي، په دا نور ټینسو کې نه استعمالیږي، یو پار استعمالیږي. سینس چې دی هغه د کار د شروع دپاره چې دا کار د څه وخت سره شروع سولو، او پار چې دی هغه د کار موده درښیي چې دا کار د څو مودې دپاره روان و. لکه زه ساره سګین کوم، هی دی د 2 غنټو څه سبق وایي، په یوه کې موده وښول سول، په بل کې د کار شروع. اوس به دلته مثالونه کې تاته بیا هم ووایم. I have been going to school for 10 minutes. زه د 10 منټو څخه ښوونځي ته روان یم، یعنې 10 منټه کېږي. دا زما راتګ شروع د کار له څنګه سوې ده، دا شروع یې در وښول. سینس د دې دپاره چې دا شروع در وښیي، سوري شروع نه، موده یې در وښول. 10 منټه کېږي د کار موده یې در وښیي، دا زما د راتګ چې زه روان یم. او سینس چې دی has it been raining since morning. آیا له سهاره څخه باران وریږي. سینس چې دی هغه د کار شروع ده، د باران د څه وخت څخه دا یې نه دي ورته ویلي چې 3 غنټې کېږي، 3 ورځې کېږي، 1 غنټه کېږي، 1 هفته کېږي باران وایي د سهاره څه باران ووري. نو سینس د یو کار د شروع دپاره استعمالیږي، او پار چې دی هغه د کار موده درښیي. نو بیا هم یو وارې درته وایم I have been going to school for 10 minutes. زه د 10 منټو څخه ښوونځي ته روان یم. Has it been raining since morning. آیا له سهاره څخه باران وریږي. دا پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس ټینس. اوس به راسو پنځم ټینس د پاست انډیفینټ ټینس. فعل ماضي مطلق هغه زمانه چې په هغه کې کار سوی وي، وخت هم تېر سوی وي، یعنې په تېر وخت کې کار سوی، وخت تېر سوی. د دې پېژندنه دا ده د هیلپینګ ورب ډیډ دی. په ورب چې دی سیکنډ فرست فارم کې استعمالیږي، په ساده جمله کې سیکنډ فارم استعمالیږي، دوم فارم، او په سوالیه منفي کې به فرست فارم استعمالیږي، اول فارم استعمالیږي. سینګولر سره ډیډ راځي، د پلورل سره هم ډیډ راځي، ځکه یو دانه هیلپینګ ورب دی، نو د دواړو سره د جمع او د هې د دواړو سره دغه یو دانه هیلپینګ ورب راځي. راځي اوس یې د دې مثالونه درته ووایم. I went to school. زه ښوونځي ته ولاړم. دغه went د go سیکنډ فارم دی. ما درته ویلي چې په پاست انډیفینټ ټینس کې په ساده جمله کې سیکنډ فارم استعمالیږي، دوم فارم. خو په سوالیه منفي کې بیا اول فارم. لکه did I go to school. آیا زه ښوونځي ته ولاړم. دلته چې دی go برته رالی، اول فارم رالی. I did not go to school. زه ښوونځي ته نه یم تللی. په دې کې بیا دا دی برته بیا هم اول فارم رالی. په سوالیه منفي کې اول فارم استعمالیږي د ورب، او په ساده کې یې سیکنډ فارم استعمالیږي. بس دا اسانه دی، دا ټینس زده کول ډېر اسانه دی. صرف تعریف یې دا دی، استعمال یې دا دی، پېژندنه چې تاسو دا زده کړئ چې دا په تېر وخت کې کار سوی. اوس به راسو شپږم ټینس ته پاست کنټینیوس ټینس. فعل ماضي جاري چې په تېر وخت کې کار روان و، په تېر وخت کې چې یو کار روان و، دغه دپاره دا ټینس استعمالیږي. د دې پېژندنه هم اسانه ده. هیلپینګ وربونه چې دي هغه واز ور دی، ورب یې فارم یې فرست فارم وي، د انجي ورسره دی. انجي دا ته وایي لکه را ګوینګ ورکینګ ده. په دې دغه وربو کې چې دی ورځو کې آی ان جي راسي، و دې ته موږ انجي وایي. سینګولر سره واز استعمالیږي، او د پلورل سره ور استعمالیږي. پخوا به د آی کله د جمع سره ول، کله به څنګه. په دې کې چې بیا دی آی چې دی هغه د واحدو سره راغلی، لکه د هی شیټ، او د آی سره واز استعمالیږي، لکه آی واز ګوینګ ټو سکول. زه ښوونځي ته روان ولم. او د پلورل جمع نومو سره ور استعمالیږي. راځئ دغه پېژندنه سوله. اوس به موږ تاسو مثالونه هم ووایو. I was going to school. زه ښوونځي ته روان وم. Was I going to school. آیا زه ښوونځي ته روان وم. I was not going to school. زه ښوونځي ته نه وم روان.
دلته آی چې دی د آی سره واز استعمال شوی دغه رقم د هی شي ټه سره هم ته دا استعمالولی سي. هی واز ګوینګ ټو سکول دی ښوونځي ته روان و. شي واز ګوینګ ټو سکول هغه ښوونځي ته روانه وه. او که د جمع نه مو سره موږ شعري جملې زده کوو جوړوو دی ور ګوینګ ټو سکول هغوی ښوونځي ته روان ول. او ور دی ګوینګ ټو سکول آیا هغوی ښوونځي ته روان ول. دی ور ناټ ګوینګ ټو سکول هغوی ښوونځي ته نه و روان. دا یې د وازو د ور صحیح استعمال می در وښوی. او دا یې هم اووم ټینس پاست پرفیکټ ټینس فعل ماضي مکمل په تیر وخت کې چې کار مکمل شوی ښه ډیر وخت پسې تیر شوی یو کار مکمل شوی بل ښه ډیر وخت تیر شوی. هیلپینګ وربونه هیډ یو دانه دی. ور بیا ترټ لپاره هم استعمالیږي سنګولر سره هیډ او د پلورل سره هم. چې کله په یو ټینس کې یو دانه هیلپینګ ورب نو بیا هغه ضروري ده چې ته به د جمع او د واحد رتباړو سره دغه یو دانه هیلپینګ ورب استعمالوي. نو راځي وایسئ مثالونه درته وایم دا یې خپل د دې اصول و رولس ول. مثال ورته وګورئ. I had gone to school زه ښوونځي ته تللی وم. had I gone to school آیا زه ښوونځي ته تللی وم. I had not gone to school زه ښوونځي ته نه وم تللی. دا د دې مثالونه شوله. دغه رقم پر نور باندې هم پر جمع باندې هم ته دا جوړوی سي پر واحد باندې هم. he had gone to school هغه ښوونځي ته تللی و. had he gone to school آیا هغه ښوونځي ته تللی و. he had not gone to school هغه ښوونځي ته نه و تللی. it had rained باران سوی و. had it rained آیا باران سوی و. it had not rained باران نه و سوی نه و ورېدلی. راځو اتم ټینس ته. اتمه زمانه past perfect continuous tense فعل ماضي مکمل جاري زمانه هغه زمانه چې په تیر وخت کې کار یوه برخه یې مکمله وله یوه برخه یې لا روانه وله. دا به بیا مثالو کې ووایو چې څنګه. دغه یې پېژندنه ده. د نور اصول یې دا دي. هیلپینګ ورب د هیډ بین یو دانه دی. هیلپینګ ورب یو دانه دی. او ورب چې دی فرست فارم اف د ورب استعمالیږي. په دې کې اول فارم استعمالیږي. په هر کنټینیوس ټینس کې اکثره وختونه اول فارم استعمالیږي. خو د دې سره انجي شته. سنګولر سره یعنې واحد نومو سره هیډ بین. پلورل سره دا خو زه تاسو ته بار بار وایم چې کومه زمانه کې یو دانه هیلپینګ ورب هلته موږ د ټولو سره جمع واحد نومو د ټولو سره هغه یو دانه هیلپینګ ورب استعمال. اوس راځو مثالو ته ګورو. It had been raining since morning له سهاره څخه باران ورېدی. یعنې اوس نه دی سوی. پخوا تیر وخت کې باران وسولو یوه برخه د وخته پورې روانه و هغه مکمله سوه بله برخه لا هم روان ولو. په تیر وخت کې چې کار مکمله و هم جاري و دې ته ویل کېږي. It had been raining since morning له سهاره څخه باران ورېدی. We had been waiting for 10 minutes We had been waiting for 10 minutes موږ د 10 منټو څخه انتظار کاوه یا انتظار کاوی. نو دا و زموږ اتم ټینس تعریف و مثالونه دا وه. او دا یې هم نم ټینس فیوچر انډیفینټ ټینس فعل مستقبل زمانه فعل مطلقه مستقبل زمانه. نو راتلونکې زمانې شروع شولې. دا یې حواله زمانه ده. تعریف یې دا دی چې کله ته دا یقین لري اراده لري توقع لري چې دا پلانکی کار به یو څوک وکړي یا به ته وکړې په راروان وخت کې دغه دپاره موږ دا ټینس استعمالوو. هیلپینګ وربونه یې ویل شل دي. پس فارم اف د ورب کې استعمالیږي او دلته شی لیکل شوي دي شل. په دې کال یې دا دی چې د آی و د وي سره شل استعمالیږي د نورو ټولو سره ویل استعمالیږي. په دې کې د آی وي سره شل د نورو ټولو سره ویل استعمالیږي. فیوچر انډیفینټ ټینس فعل مستقبل مطلق زمانه ده. اوس راځي مثالو ته. I shall go to school زه به ښوونځي ته ولاړ شم. shall we go to school آیا موږ به ښوونځي ته ولاړ شو. he will not go to school هغه به ښوونځي ته نشي ولاړ. په راروان وخت کې ته دا اراده لري چې یو کار وکړې یا یو څوک پرې وکړي. د دې دپاره موږ دا فیوچر انډیفینټ ټینس استعمالوو. اوس به راسو فیوچر کنټینیوس ټینس ته. پېژندنه هیلپینګ ورب چې دی ویل بي اینډ شل بي. او په ور فارم چې دی فاست فارم اف د ورب د انجي د انجي والا فارم سره استعمالیږي. دا بیا هغه ټینس دی چې ستا د باور یقین اراده چې ته به یو کار به ستا د روان په راروان وخت کې یا یو کار به روان وي جاري به وي. د یو کار عمل به په راروان وخت کې روان وي. ته دا توقع لرې چې دغه کار به چا روان کړي یا به تا روان کړي.
نو له دې دپاره هغه دا ټینس موږ استعمالوو. اوس یې راځو مثالو ته. I shall be going to school. زه به ښوونځي ته روان یم. دا ستا د ښوونځي ته دا ستا تګ به روان یعنې دغه عمل به جاري وي. Shall I be going to school؟ آیا زه به ښوونځي ته روان یم. I shall not be going to school. زه به ښوونځي ته نه یم روان. دا رقم که چیرې موږ هی و دا نور واحد نومونه استعمالوو دا نور ټولو سره بیا د آی د وي بغیر د نور ټولو سره ویل استعمالیږي. یوازې د آی د وي سره شل استعمالیږي او په دا د بریټیش فارموله دا رقم دا نور خلک بیا کله کله دی وی ګډ استعمالي اوس دا طریقه نشته چې د آی وي سره شل استعمال کړه دا نور سره ویل استعمال کړه. نو دا ولو فیوچر کنټینیوس ټینس چې هیلپینګ وربونه ولا شل وي او ویل بي دا باید موږ دا کې فیوچر انډیفینټ ته ویل شل و د دې دا ویل بي شل وي دا غبي سره اضافه شوي دي. اوس په راسو یو ولسم ټینس فیوچر پرفیکټ ټینس فعل مستقبل مکمل زمانه چې پر روان وخت کې به دا کار مکمل وي. دا د دې تعریف سره پیژندنه سول هیلپینګ وربونه چې دی ویل هیو او شل هیو دي. ور به ترټ پارم استعمالیږي. عموما په پرفیکټ ټینسو کې اکثر وختونه ترټ پارم استعمالیږي. دا یو ولسم ټینس دی چې مشته وایي. ما کوشش کړی چې ټول ټینسونه تاسو ته مختصر په لنډه توګه په اسانه طریقه باندې ان شاء الله درنونه به چا په دونه اسانه طریقه نه ورته ویلي. I shall have gone to school. زه به ښوونځي ته تللی یم. یعنې دا زما تګ به د ښوونځي ده دا ورتګ چې دی دا به مکمله سوی. ستا دا اراده د توقع ده چې دا پر روان مخکې به دا کار مکمله سوی. Shall I have gone to school؟ آیا زه به ښوونځي ته تللی یم. I shall not have gone to school. زه به ښوونځي ته نه یم تللی. دا رقم he will have gone to school. هغه به ښوونځي ته تللی. will he have gone to school؟ آیا هغه به ښوونځي ته تللی. he will have not gone to school. هغه به ښوونځي ته نه وي تللی. it will have rained. باران به سوی وي. they will have come. هغوی به راغلي. رقم مختلف جملې مو جوړولی سو. راځو د ولسم ټینس د آخري ټینس آخري زمانه فیوچر پرفیکټ کنټینیوس ټینس فعل حال مکمل جاري زمانه. پر روان وخت کې به دا کار نیمه سوی یوه برخه به مکمله سوي. ستا د یقین دی یوه برخه به لا هم روانه وي. هیلپینګ وربونه ویل هیو بین او شل هیو بین دی. د دې سره دا بین اضافه سوی د نو سره خو نو هیو بو د باز سره به بي وله باز اول فیوچر انډیفینټ ټینس خو نو خالي ویل و شل ولو. verb first form of the verb دی وی د ان جی په دې کې به ان جی فیوچر پرفیکټ کنټینیوس ټینس کې ان جی استعمالیږي. اوس پر تاسو مثالو ته it shall have been raining since morning. له سهار څخه به باران وریږي. will we have been working for an hour؟ آیا موږ به له یو ساعت څخه انتظار کوو. دا رقم تاسو مختلفې جملې جوړولی سئ. د هر ټینس په باره کې تاسو کولی سئ چې تاسو جملې جوړ کړي. اوس نو راځو ټریک ته هغه اسانه ټریک زه تاسو ته درښیم چې ټریک څه شی ولو. هغه ټریک چې ما ستاسو سره وعده کړی چې ما زه به تاسو ته د ویډیو په اخره کې درښیم. ټریک فار لرنینګ آل ټینسز ایزیلی د ټولو ټینسو د زده کولو اسانه ټریک یا اسانه طریقه. په اخره کې بیا چینل سبسکرایب کول مه سره هیروئ. راځي ټریک یو ټریک دا دی چې دا ټینسو اسانه زده کول په اسانه توګه د زده کولو طریقه دا ده چې تاسو دا زده کړئ چې په هر پرفیکټ ټینس کې ترټ فارم استعمالیږي. یو به دا ټینشن ستاسو د ختم وي چې اوس په دې ټینسو کې. بل دا دی چې په هر کنټینیوس ټینس کې هغه که پریزنټ کنټینیوس که پریزنټ پرفیکټ کنټینیوس که فیوچر که پاس پرفیکټ کنټینیوس که کنټینیوس په ګردو کې اول فارم د ان جی والا استعمالیږي. او په پرفیکټ ټینسو کې که پریزنټ پرفیکټ که پاس پرفیکټ که فیوچر پرفیکټ په ټولو کې چې دی هغه ترټ فارم استعمالیږي. سیکنډ فارم یوازې په پاس انډیفینټ ټینس کې هغه هم په ساده جمله کې استعمالیږي. دا د دې ټولو خبرو غورچاڼ دی. بل د ټینسو اسانه زده کولو ټریک دا دی او ټریک دا دی چې تاسو کولی سئ چې دغه بس که ټینس زده کوئ د ټینس چې په ټینس کم شیان دي. د هر ټینس خپل نوم دی خپل تعریف یې دی خپل هیلپینګ ورب دی خپل چې د واحد سره څوک استعمالیږي د جمع سره څوک استعمالیږي په دې کې څوم فارم استعمالیږي. دغه شان د هر ټینس زده کوئ
بیا به ستاسو په ټنس زده کولو کې ډېر اسانه وي. مننه، در بل وخت ښې چارې.